نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال الله تبارك وتعالى: فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وقال الله تبارك وتعالى: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من رحمة ما قنت من جنته أحد. رواه مسلم. بے شک نیکان دا نعمتوں کی بھی، اور بے شک فاجران کافران با جہنم کی بھی، بس نب بچ کی گی، نب امن کی گی، نب خوف کی گی، دما کرو دا عذاب دا اللہ نہ مدر قوم نہ فرمان نقصانی و تاوانیان، او ننا امید کی گی دا رحمت تا اللہ نہ مدر قوم کافر تاسو چی داوی طول جن شی نو دیو پا خجون کیوی، او دا خلقو چی طول سبک شی نو دیو پا جہنم پا کند کیوی. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی بے شکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل کچری مومین تا پتہ لگی حقا جدا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عذابن ندی نو دیو دا جنت پا حصہ اکتما ونساتی امید بولکی، او کافر تدا پتو لگی دا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تے نو کافر کم دا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت ننا امید نش او دیم امید تم سادی لازا دا یتنو دا حدیث دا پا دی باب کی دے چی مومن با دا یری و دا امید پمیز کی جون تے رہی نبا مکمل نا امید کی گی دا اللہ دا رحمت او نبا مکمل امید ساتھی چا عذاب سر نشترے اور جہنم تا نشمت لے اور جنت تا مخام خواد لدہ ٹول جون با دا سی کشم کشی یہ طرف تا بہیری کی چاہتی ہے جہنم تا راشتا مخام دا اللہ قہر راشی دا اللہ عذاب راشی خبال طرف تا دا مضبوط امید چاہتی ہے اللہ بمی بچ کی جنت تا داخل کی رحم برابانی وکی نو اعلم ان المختار للعبد في حال صحته ان يكون خائفا راجيا. امام نووي رحمه الله فرمائی کہ او سڑے روغ مو سی صحت مند دی نو دب خام خاتی دی نو دب 100% یقین دا چی بساتی یو طرف تا بیری گو یو طرف تا بیو میری کہ دیش دا اللہ عذاب راش کہ دیش پا قہر کی مبتلا شما جہنم تلاڑ شما خب اس طرف تو امید داوی کہ اللہ ما جنت کا داخل ہے اللہ ما لا معافرہ کی اللہ ما اوبخی رحم برابانی ہوگی تو یکون خوف و رجاء و سواب یر امید برابانی دے با مومین ہے وہ کفر کہ بیماری و فی حال المرض یو محض الرجاء او چی سڑے بیمار چی سخت تو بیا با فقط امید ساتھی چی غریب دیں بیا فقط امید ساتھی چی ما با اللہ تعالی ماندہ رکھے بل سو انسانان و مخلوقات و اسباب و ذرائع دا مغرب کولے نشی امید بس اچھا اللہ بمالا دے او چی بیمار دے نو ہم بس دا امید سو بھی سدائی چی اللہ بمی سکے او خام و خواب بمی سکے او دعاں کی کئی یقینی بگئی دا بیماری پا حالت کی بعد تش امید دے
الله نه او د مخلوق چې کومه پریشانیاں یا وټول ختمې خو چې کله دې روغ موټ او صحیح سالمې د صحت په وخت کې به دې امید او د هیلې په دې مینځ کې دا امید به مې چې روغ موټ صحت په الله راکړي او دا به یې څه بشاندي خو بل طرف ته به دا امید مې یره وي چې الله رانه د صحت والی یو سکم دا امید به مې چې الله به راباندې رحم کوي جنت ته به داخلې خو بل طرف ته به دام یره وي چې کېدای شي الله راباندې قهر وکړي او الله تعالی دې جنت ته جهنم ته بوځي نو دا رو مؤمن نه خدای مؤمن ویم دی تا چې د ژوند به د امید او د هیلې په مینځ کې کفرت کرے مکمل طور باندې یہ رحت بے خوف بے یریشی نو قران دا غیر مظلوم صفت بیان فلا یامر مکر اللہ الا القوم الخاسرون بے یری خلق سودی کافران تاوانیان دی انه لا یئس من روح اللہ الا القوم الخاسرون لیکن بل تر نہ امید خلق کافران دی سر کافران بالکل نہ امید شوی دی چاو جس نہ امید نہ تھا جنت جہنم تو زم ولی کومه ده ساتل ایمان بیره وړه ده سخلق داسی دی چه آغا ده سر عذاب قائل نه ده جهنم قائل نه دی او آغا پا پس تیرشوی زمانه که هم موجود و سمشتا تیرشوی زمانه که ده یهود و عیسیان نمونه قرآن پشکه یا اوی پخفل ہوئی چه لن یدخل الجنت الا من کان هودا او نسوارا نحن ابناء اللہ یحباؤه زمونگ عذاب یسور دی ده ایام معدودات یسور دی سلو افردی وورد یا توردی بیا بمگا جنت تزو مستقل طور بانی جنت بمگا ٹھیکا دا کمگا گناہ کاؤ که نیکی کاؤ که بدی کاؤ وہ جنت تبزو زکمگا نازمینان یو او نازمین سلا جیسا غلطی ان کے نا غلطی نہیں ندا پر جی زمانے کی دا یہود و عیسیان تیرے بسرے تیرشوی زمانے کی موسم او بیا زمان پر مسلمانانو کی کم اچھی پیران دی ملنگان دی صاحبزادگان دی خونزادگان دی تاسو خونه تاسو خونه تاسو خپل نکاح هغه وایي چې هغه دې چانس جو سړی و بزرګۍ نه هم کټ کړی دی او ځان له خبره ده د دې پرې ځین کې داري چېرته هغه همدغه شان زموږ په شان دي وشي لوړ به ګرځېدو هغه بزرګانو نیکان خلک دی چې بابا چې وتی پر نه اوس چاته بابا نه وایي وره بابا دا نوم چې دا وځه زه کوم چې ډېر نیک سړی ډېر شوی نو کدا بن بابا دی او کدا اون احمد بابا دی او کدا بل بابا دی او بل بابا دی چې نو چې بس دوی دغه شان دي سرکشانو دا نه کار خلک دي شي خو بیا نو سې چې دغه غلا رفي دی یو بل طرف روان شي و بل روان دی هغه نو داو ختم شي د خلق و زین کی وایي چې چا نو سوتې ګوري کنه په زین کې نشي نه کېبه دي سو خلا جی نه کې خو دې نه ولیکن وسم دا چې خلک شته دي په دې کته علاقه وایي چا وایي وسم په دې باندې چې موږ داسې یو موږ داسې یو پیران یو پیرزادګان یو او زمونږ نیکه داسې دی نو اتمې صدۍ پورې او دلسمې صدۍ پورې که موږ څه ګناهونه کوو نو خیر دی او دا یو خبره په خپل دی ټیک ده چې د نیکانو خلکو برکات په بچو باندې څه وخته پورې د هغې دا وجه نه ده چې هغه د قبر نه څه کوي د قبر نه څه نه کوي هغوی پرې دنیا کې څه کړي دي دي دا هغوی هغه صدقې جاریه په دنیا کې دي صحیح صد واگان یې کړي بچو لا خاندان لا نسب لا صد چې کارونه یې کړي د نیکۍ چې هغه موجود په دنیا کې هغه جاری رواني نو دا هغه اثرات چې کومې ناوت ملاویږي د خلکو ته خو چې کله ختم شي بس هر څه ختم شي بیا ځکه چې هغه دعان یو وخت پوري د قیامت ته ورځې پوري خولی دعا هغه اثر ختم شي چې هغه دعا یو کال پوري چې هغه دو کال پوري چې هغه لسو کال پوري چې هغه شلو کال پوري دغه رنګه صد چې کارونه یې کړي چې هغه کارونه رواني جاری وي څو وخت پورې هغه جاری وي دغه چې مراد دا مطلب چېرته هم نه دی چې هغه دا وځي نه برنق الله تعالی چې کوم داسې کوي نه داسې نه کوي کنه د پیغمبران د بجو سره ټول مخې کولې چې نوح علیه السلام بچي په جن نوح علیه السلام چې بچ کولې نه مرنه پسې څه بچي لیکن داسې صحیح چې هغه کله مسلمانان یې دغه برکات چې نه اخی موجود دي ولیکن داسې نه د قبر نه څه برکات دا نه شي کولې خو داسې خلک شته چې هغه وسم سره د ګناهونه په پیستو بجورږي لکه پلان نکې ډېر څه سره تیر شوی لیکن چې کله داغو بچو ته وګورې نو هغه ټول شرابیان دي ټول صحیح لکه پلار دا غړې نیک سره تیر شوی خلکو هغه لډې غټ څه ورکړي تحفار چاله څوک نور کې بل دا خبر یاد ساتي دې مشرانو دې بزرګانو د خلکو نه دا زګونه په زور نه دي اغېستې چې را بس دوی پسې تلو چې موږ له راکې او ورکول نه اغېسته بچي لیکن هغه خلکو یو شوق و یو مینه به وه او د هغه نیکي
او داغه بزرگی دسی و چې خلق داغه نه بالکل عاجز وو نو به اختیار کې څه شی به ونه ټول ورکو تا و په زور رچانه نه دی او هغه داغه استعمال ډیر خسته وکاو بیا و سمدا چې بزرگان چې شي حیران وشي دا میا عمر تیرې جوړته وي میا عمر دا میا عمر په ټول پاکستان کې تیرې په ټول پاکستان کې سو سرحد کې نه په ټول پاکستان کې د میا عمر څه تیرې دي او دا څومره د اوقاف امامان دا اوقاف قاضیان دا اوقاف خطیبان دا اوقاف جماعتونه مدارس بلکې ستاسو اسلامي کالج یونیورسيټي نه اسلامي کالج اوس هم چې دی نو د میا عمر تیرې بنچېږي غواړي اسلامي کالج میا عمر تیرې بنچېږي څومره تیری ده حیران به شي دې طرف ته چې لاړ شي پھر صدونه پورا غاړه پوره دي تقریبا 4000 درې ځمکې بدل دی باندې ټول وقف ده وقف کړی ده دا یې ساکوټ په طرف باندې راشي دغه دې کوته مشهور سیرې وای میا عمر سیرې آغونډ سیرې داغه ده او وقف ده دلته برول تلا کې برول کې شخال کې هیڅ طرف ځای علاقو کې برول کې شته بیا چې جندول تلا کې جندول کې راځي سیرې نوخار تلا کې اٹک تلا کې سنبدار کې ډېر زیات دي دا ټولې داغه سری سیرې دي نیک سړی و داسې نه و چې هغه خلقو ته چې هغه خلق دینه قلارېدل هغه ورته مال منع کړېدل کیسه کومه خو لیکن هغه لږ ورکول لږ وقف کول چې دا د پلانکي مدرسو دپاره وقف در جوماتون دپاره وقف هغه اوقاف اوس دا څومره اوقاف چې چلېږي که نه دا ټول په هغه باندې چلېږي زیات تر راغلي په فیصله کې پکې نورو خلقو وي خو لیکن دا هغه اوقاف لهذا داسې هغه نیکان خلک الله تعالی چې کوم دین اوی داسې وکړي هم ورکړل خو لیکن دې خلک موجود دي چې هر سره دغه هغه یا دې چې هغه خوشنۍ شته ره بچي خو لیکن دې نور خلک چې هغه په خپله نیکان دي اوی بچي بداني هغه بیا وایي زما نیکه داسې و زما نیکه داسې و نو د هغې په باره کې وایي چې نه دا ژوند دې غلط دی څه چې ژوند تېرې ده چې د امید د یری په منځ کې به تېرې یو طرف ته به وایي چې هسې نه چې الله تعالی مې جهنم ته واچوي نو بل طرف ته به دا سوچي چېر پروردګار به جنت نما دی کله چې یو سوچ کټکیږي سړی جهنمی جوړیږي د مسلمان نه چې کله یو سوچ کټکیږي که د یرې سوچ چې کټکېدو نو هم جهنمی دی او که د امید سوچ چې کټکېدو نو هم جهنمی دی که دې د الله د رحم د جنت امیدوار نه و نو هم دې سره جهنمی دی او که دې د الله د عذاب او د قهر او د جهنم او د یرې او د خوف هغه تړپ هغه تکلیف به د دماغو کې نه و نو دې هم سره دی هم جهنمی دی ځکه قرآن څه وایي فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون كم خلقك كي خوف نبي دام كافر دي إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون كم خلقك كي أمرت نبي دام كافر دي أو بياو إن الأبرار لفي نعيم دا كما خلقك شفاو كي أمرت نبي ويرمي وإن الفجار لفي جحيم أو دا أما خلقك كي يابك أمرت نبي يابك يرمي يابك دوانا دي بالكل لا تجون تيري اما من ثقلت موازینو فوقی عیشت الراضیه چا چې څو درول شي د دخه ژوند دی د دخه کامیاب ژوند دی کوم خلق دی دا خلق دی دوی ژوند یې رو د امید په میز کې و اما من خفت موازینو په امو حاویا او دا چا څو چې سپک شي د در په جهنم کې نه را کوم خلق دی چې په دې کې امید نه یا دې یریګنه د الله نه چې ژوند دی داسې یا تش يهودي سيانو مشان دي چې لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارا او یاد مکی د مشرکانو په شان دي چې هغه چې موږ خاصین جهنميانو او جهنم خو زموږ لپاره جوړ لري موږ جنت ته ځای نشو دا کار باندې کوي لهدا یو ګناګار ډېر لوی ګناګار دی ډېر لوی ګناګار دی هم د الله نه اوبید ساتي چې ما به جنت ته داخلي الله ما معاف کوي دل الله توفیق ورکړي بیا الله تعالی به توفیق ورکړي او دې په سمه لار روان شي او یو سره ډېر نیکو کار دی ډېر عظیم کارونه کوي شپه ورځ په عبادتو کې مشغول دی شپه ورځ په نیکو کې مشغول دی لیکن دا به یره داوی چې چې الله ان جهنم ته واځي دغه وجوا چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا څومره صحابه چې دي په دوی کې د خوف ډیر زیات دي کوم دین ما دا وا ابوبکر صدیق رضی الله عنه په لار روانو او یو شخص به راو شو او بیا بل کاش چې دا شخص وي چې ختم شوی وس اسنه چې الله تعالی مخه لور شو الله زمان سپوز کی تا سګړی دی الله سمر ژوند دا غا دا څنګه ژوند دا غا دا چې ژوند دی دا غنه بر لقب راځي دا بر د اسمان نو لقب صدیق راغله دی صدیق لقب ولا د اسمان نه راغله
او یو واری حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سره یو دو دری خبرې دې دې وګړي دو کسان په منځ کې ختیوا یو ویل یا رسول الله دا امیر کا مشر کا او ابل ویل دا امیر کا نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ یو خبرې ابوبکر رضی اللہ عنہ چې دې دې مونږ وګړي او نبی علیہ السلام پاګې دې ځات خپشو او ورته وایي دا په دنيشته لري څوک ته دا کس یا صدیق ته دا زما صدیق ته کې چې خلیل جوړول زما لپاره جایز وې دا زما صدیق نه خلیل وې او الله تعالی خلیل ابراهیم علیه السلام ته ویل دی د دې وجه خلیل ابراهیم زما نه کړي او صدیق چې کوم نه دارې نو ته دا څنګه خپه کې نو بس حضرت عمر رضی الله عنه پاسه دوه پیو شو کې لګه دا خو مان نه بد کارو شو دا هغه نه معافي غوښته نو هغه وخت دلته ویل نه یا رسول الله زیاته خو زما وو زده خو نه وو جاتے ما کرے دے خاص جمعت کی اجازت معافی ہو خدا تم عظیم سڑا کا جاڑی چراغ پہ جنت کی شک شبہ نہیں کرے یہ لازم جو بکر جان ہو پہ جنت کی شک شبہ کے اثر مسلمان نہیں نہ جنت کی شک شبہ نہیں تھی بلکہ صحابہ و طول صحابہ رسول اللہ پیشن گوئی کڑے دا گئے عشرہ مبشر دی او بیان نور دی پر لیکن سر دین پلار باندې روان دین یہ پی سمرا غالب دا نن ایکو سرا تم رضیات نیک شیواری نبی علیہ السلام پر مائل چیر نن با د مریض عیادت کیا کړی شو خل غلی شو از جو بکر جمع یا رسول الله ما کړی اوس قدرت یاغه کی الله تعالی نے کی دسی داخله ولی و جنازه خود دې دی نو چې دغه جنازه یا غیر رسول کړی نو اب یو عزت علی ما جنازه دې جنازه دې کړو بیا یې سوی چې چا صدقه کړی پلان کې بچا کړی پلان کې بچا کړی ټول یاغه کړو نبی علیہ السلام وخندل چیرا واقعی دے دا نیکو چکوانے یو مجموعہ دا دا بکر جا نیکو مجموعہ دا دے دا بزرگے دا ایمان یو کامل نخ دا یو نمونہ دا لیکن سر دے جاری جمرہ چیرا یا اللہ جہنم تا چلتا لار نشد چلتا عذاب رانش حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو واری دعا کولا جاری پروردگارا چی سر پسر مخلاص دا بڑی رکھتا خبر ہے سر پسر چی سر نگوانی نا نو صدر نه دې ډېر غواړم نو چې سر په سر دې تش معاف کې چې جنت ته داخل شم نور نه څه غواړم نه څه به سر سر معاف شم څومره نه کوي دا صحت نشته حضرت عمر رضی الله عنه عمرو بن عاص رضی الله عنه صحابي دې جلیل القدر صحابي دې اج کله وفات کېدو نو ډېر سخت جړل د وفات په دوران کې کله پرشتي ولې انتهای جړل نو دا هغه سوچ دې نو هغه داغه نه پایلم چې ډېر اوچت عبد الله ابن عمر نا ورته وای جی بابا تھوڑی جاڑی اور پیغمبر صحابی تا خو اللہ ان شاء اللہ معاف کی تو خبر کیے گئے غزا گانی دی کڑی دی داجی کڑی داجی کڑی آو تل چنا بچیا ہما بانی دری زمانی تیری شوی دی حال داری چا صحابی ہو او نبی علیہ السلام پروردگار دا صحابو پشان کی رضی اللہ عنہ و رضوان ہو اگا اللہ جنتیان کڑی دی تول لیکن آ جاڑی ہو بچے جاڑا زکا چی دری ادوار رمائنہ گلی دی یو دور خودی سی وچی که ملوی نو داری که جهنم جگه ہو او داغی وجه داری چی ما در رسول اللہ کم مخالفت کو نو دوم رہیت چاہ رہے کرا ابو جہل ہم رہے کرا او سور تکریب چی مارا سوالے دے دوم رہیت چاہ نہ دے رسولے او لنی حبشی تا پا مہاجیرو پسی دیتا لے دے پا اگر کدھا دے جعفر کدھا خبری بیانا شوئے کولے دے کہ جعفر جا او دے بہادر ہو خودی پسیل دیتا لے دے وی اول سرکشی ما کڑی دا نو کم ملوی سیدی بھی جہنم جگه ہو و ادوین دور دی چراغ علیہ وسید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسید مینہ وچی اسی کنٹی نجدہ کیا دم نو دما سو پی ست امید داو چرا جنت تا بدا داغی نروس رسول اللہ وفات سو دو وفات نباد دیر زمانہ و دیر ادوار تیر شو مختلف زمانی رالے جنگو نرالا فسادات رالا جنگی جمل اسی پین ناغے اس پر اخبر زان کی کشمکش کیا وان دیر سختی رے نوان سینہ سے اللہ تعالیٰ جہنم تو آجی نو دوم زیاد تیرے گا اور پدی بانی دا پریشان ہے حال اللہ صحابی دا دیر لیکے ہوئے کوئی خبر آرہ بچیا کہ کلا مر شما دمر نفس را پسی جی کم خضی جاڑی جی را پسی پرین دے درم نمبر چی وور را پسی پرین دے او درم نمبر چی کلا خاخ کرما نو بیابا دما سر دوم را ٹیم خواہ تا کینے چی یہ اوخ زبہ شی اور ٹکڑے ٹکڑے اور تقسیم شی نو دوم را سات پر نمازی خبر سر کینے او زباسی او زستان خبر نه مخو زدی سویج به امید درما چې سو خواته نه و چې تک دا چې وکړه بس او فاتو
داغے نے بات جڑا والے تیلان کو جسو بچ گئے بس بس اچھا نہ جڑا. ہاں وہ داغے زمانے خزی وہ دے زمانے خزی جو سمرا اور طویل تمہیں چکو بات تمہیں سمجھ کہ تمہیں چکی جاتی گئی اور دیا خیال ہے پھر ایسے ہو کہ مانا بس راحت ملا ہوئی گی تاکہ نہ ملا ہوئی. دم نمبر اور ہے بس پرے ہو تو نا اور مطلب داؤ کہ پتہ کہ وردہ بچے کا خیرات نہ ہونے کے اور من بلا ہوئے پکور کی. درم نمبر دا کہ جس آواز رکھے نا اسکول تھی او بیا جسے شو بیا چراغ ہے لہذا دا یہ خبر ہے کہ لاغت دوم رہی رہا دا دوم رہا اعمال سر دوم رہی رہی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی صحابی دے خوشی قبر لبر آگے سمرے پہ جڑل دیر جات پہ جڑل گریوان میں دوسرو گیرے میں نمدر شو دا ولی ذکر چاہو کہ خوف ہو یہ رہو لہذا خوف ہو یہ دار مومن نہ خدا مومن جن بداوی کہ دے بس دیر امیدواری اور سر دیر یہ دن کے بمی جن بم دا چی تیرے یہ طرف سے عذاب نہیں رہے گی بل طرف سے جنت سے امیدی اور چی یہ طرف سے کٹ کے دو دے بکافر کی گئی کدا امید طرف سے کٹ کے دو نداو دا مشیکان و طریقہ کاری اور کدا خوف دا یہ دا عذاب طرف سے کٹ کے دو نداو یہودیان و عیسیان پر گروپ کی گردی کدا اوی یہ رہ نشتر ہے خوف نشتر ہے اور جنت زمان دا پارا جوڑ لے مو جنت تا خام خاضو لیکن دید ایمانی دا پیران و ملنگان و بچی چی دا اوی رائے دار ہے بس سکی آگا کوا یا دید اگی زمانی دا گمراہ و پیران و موریدان چی دا اوی سوچ دار ہے سکی آگا کوا گور دا پخولا سوچ ہو گئی آو چی دا کرونا کئی نوے لے گئی چی تلار تھی مزار تھا نفاق مزار کی پاگے مزار کی چیزیں آکم کی موریدان ناسی منجوران آگ منجوران جدی پیر جدی بابا جدی جوندی پیر اور جدی مر پیر جدی خواص الخواسی خاص خلق ہے الجزہ کے ناسی کہاں قبر پاکی ہو جنڈی سنڈی ہو جنڈی نالے ہو سکے سکے لیکن سر دن آوئی من لگئی آوئی چرس کی آوئی نشے کی آوئی جس سمرک گناہوں نے تولا ہوئی کی لیکن کہ تازی تپوس ہو تو کہ لگتا سنگ مسلمان ہے من نکے تلاوت نکے ذکر نکے زان سپاکی نا وجہ زخم معاف ہے بابا زمارا پارا پھر زمارا پارا زمرا سکڑی چاہ زمارا پارا پورا دی مرانی عزت تش داغا پا مینہ کی غار کیا وہاں او داغا پا مینہ کی مستغرق تھی باس مرانی جی کمالی نور سبکی نشتر ہے لدین اخوا چی دین زمارا پارا عبادت کو لزبت نشتر مخفل سوچ جو گئی وہ دچ پیران پتی زمانے کی موجودی تک شان یہود سیانو جزان تے میدان دیا او بچی ویلا نو ڈیر با مخ کی جزان تے رسل ابنا اللہ ویلا نزدینان جزان تے کہ من دچ نزدینان یو کہ پروردگار دم نہ بدو تے سر نہ گوری نہ او دم نے کہی دا ٹول جی دین سری دا مخ کی درنی نے کہ خوشتے نہ کہ بدو تم نہ گوری من جنت یان دا دا او یو سوچتے دا دا او یو فکر دے نو حدیث کی فرمائی نبی علیہ السلام کہ لو یعلم المؤمن ما عند الله من العقوبه کہ مومن تدافت ہو لگے دلے کہ اللہ سر سمر خطرناک عذاب ندی ما تمع من بجنت احد اذا جنت سما يوم مؤمن ونساتی لو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمه او کہ کافران تدافت ہو لگے اللہ سر سمر رحمت سے سمر مہربانی ما قنت من جنت احد اذا اللہ تعالی جنت سے منا امید سو کو نہیں. او بیا حدیث کرا دی نبی علیہ السلام فرمائی پروردگار داخلو سلو رحمتون یو رحمت دنیا ترا لے گلے او سل رحمتون کی ننان میں رحمتون لاغا سر پادی پاگے سلو رحمتون کی لاکم یو را لے گلے لے دنیا تن پدر یو رحمت کی مور لے زیادہ مینہ اور کڑی دن زیادہ رحمہ اور کڑے دے چاگہ دارے چاگہ بچے لکھ زناور گڑ بیزا پاکفل مرغومی بانی پاکفل گڑولی بانی را پاس جیسے پنک دی خو بینک دی یو دن خو جبے نیولی خو گدی بینا پیدا ہو جو داد اللہ کا رحم دے دای دین امر کړه دی او الله تعالی په انسان باندې د دغه مور نه هم زیات مهربان دی. په یو حدیث کې راځي په یو غذا کې رسول الله یو خذ ولا چې دې منډي تل دی والے بچای دی ورغو ماشوم را لې سینې پوری نس یو بیا یک دی بلی نبی علیہ السلام او پر مې تاسو په دره وې دا تواری حق یې نه داخله دا او تر منډي وې ولاو ول داخله جهنم ته روانه ده او د دې هغه بچی هم جهنم ته تللی او ځان له تشدید زورنی خبره ده نو نه باغینه بچی د مشرکان جنت ته وي خدای دې زورنی د پاره خبر رسول الله او کدی جهنم ته روانه خو بیا ورته وي چې د دې مور نه یابرې بچی به څومره او تره ده پروردگار په انسان باندې په مسلمان نه په انسان باندې دونه مې را باندې بلکې دې نه زیات او یا مين دې بکنيشته وره
در عبدالله بن عمر رضی الله عنه حدیث سره او یو مندو کسی دیر خلق که کنه دا بکی نشتره او یا مندو یه مور نا چرا کما دا مندی تر دیوالی وی دا دی مور نا چکم دینا زیاده محروبان دا بچا بانی فا بچی بانی اللہ تعالی دیر محروبان دی امید دی ساتو خدا اللہ دا عذاب نا دا اللہ دا قهر نا داغین بیریگو داغین بزان ساتو دا توجه بمی کسی نکی اللہ تعالی را بانی اخفل قهر نازل گی دا وجه وجه کل جبریل امین جنت تیار شو جهنم هم تیار شو او جبریل امین دی جنت تور ہے نوے ویلے جی پروردگارا تو جنت نا سوک خبر شو گناہ و سوک نا گئی بس دا جنت پتہ سی گٹی وہ جی کلے دا جہنم ولو دا گناہونا عذابونے والدہ و یا اللہ جنت تدرہ دو سوک نشتا رہے وہ خیال میرا جی کہ انسان جنت تدرہ شو او واقعی خبر ہم دارا کہ پا اعمالو بانی جنت تداخلی دل ناممکن دی پا نیکو بانی پا اعمالو بانی جنت تدرہ دا دیر لری دی دیر مشکل لی خو امید بساتے گناہونا برکے امید بساتے او دا اللہ دا عذاب و دا قہر نا بسائی اسی نا دا اللہ عذاب راشی قہر راشی او گرفتار راشم وانا بی سعید الخدری رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا وجعت الجنازت واحتمرها الناس او الرجال على اناقهم فإن كانت صالحة قالت قدمونی قدمونی کلچو جنازہ پا جی حقوب انی خلق رواخی حوروانی نو کدا نیکا نیک فرد بھی نوے پا طریقی دا حال سر یا اللہ تعالیٰ چی کونی دے وقت دلا دا سی او طاقت ور کی چی دے پوئی گی وی قدمونی قدمونی معاملان جی کئی زردن بھی ویسی و این کانت غیر صالحا او کدے نیک نوی بد کردار قال یا ویلہ این تذهبون بها چرتا میں اولی دا دنیا خد زلتی میں پریدی آغا دبون زینم چاہ سجی بگی ما موڑی حلتی یسمع صوتا کل شن الا الانسان دا انسان نا علاوہ ہر شید آواز آوری ولو سمعو سوائقا او کدا چغی او دا کرکی دی انسان اولی دلی وی دا کم جو اندیرے نو دیو بے ہوش اگر دے دلی وی دا اللہ تعالی دا عذابونو دا قہرونو دا آغی چاگر دا ورغلیم ندے خدا آغی نا مخی دی کم پریاد تی خدا پریاد تی خلق اولی دلی وی نو دی بسر دی بے ہوش شو وی رواہ البخاری وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الجنت اقرب الى احدکم من شراک نعلہ والنار مثل ذلك و جنت دے اوکس تال سرا دے فیضات تسلیم ہم جاتی دے رے او دغا رنگی جہنم اور ہم دغا شان جو اردنی دے رے یہ مطلب دا دے کہ دے انسان سرا دا اقفل اعمال لے دا جنت ہم بدے بانی بدے خی طرف دے او دا جہنم اور سرا بدے گس طرف دے جنت ہم اردنی دے رے و جہنم ہم اردنی دے رے کدے دے گناہون پلار روان سی جہنم تب گردی گی او کدنی اکو پلار روان سی جنت تب گردی گی نمومن با اقفل جن طول دا قشان دے رے یہ طرف تے اللہ نے امیدی چما بالله معاف کی رحم را باندې وکي جنت ته داخل شما خو بل طرف ته الله نه يروي ته چې نه قهر راشي عذاب راشي جهنم ته لاړ نه شما الله تعالی دې عمل کو توفیق راکي او مالین البرا